بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو قدرمنو، ابو بکر صدیق او تاسو ګورئ بخشالي پریس کلب حقیقي. که قدرمنو نن راغلی ما یو تاریخي کلي ته او د تاریخي یو شخصیت فقیر خان په ځای کې موجود یم. خو زمونږ چې کوم مشران یا تیر شوي دي یا موجوده زمونږ کوم مشران دي نو هغوی فقیر خان ډېر ښه پیژني. نن را سره د فقیر خان فرزند محترم نگار خان موجود دی. نگار خان تقریبا سیاسی او سماجی او د ګجرات د سیمې یو بهترین رهنما دی. قدرمنو څنګه چې تاسو ته پته ده نگار خان په 2002 کې هم الیکشن کړو چې دوی پکې نائب ناظم جوړ کړی شوي او په 2005 کې چونکې دوی بیا دوباره الیکشن وکړو، دوی بیا ناظم شو او په 2015 کې چې دوی کوم الیکشن وکړو نو هغوی کې دوی ته ماته یا شکست میلاو شوی. قدرمنو د نگار خان موجوده چې کوم سیاسي پارټۍ سره تعلق دی چې دوی په 2013 کې 2011 کې دوی پاکستان تحریک انصاف عاطف خان په جرګو باندې دوی پارټي جوین کړې وه او بیا عاطف خان ته په ګجرات کې یو تاریخي جلسه هم کړې وه او په هغه ټایم کې بیا عاطف خان تقریبا چې ایجوکیشن منسټر جوړ شوی. راځو او نگار خان سره په دې موجوده سیاسي او د ګجرات په حواله باندې یو څه خبرې کوو. کله مونږ د نگار خان نه د فقیر خان د تاریخ متعلق پوښتنه وکړه نو دوی څه داسې وویل. بسم الله الرحمن الرحیم. ابو بکر زه خو شکریا ادا کوم ستاسو چې تاسو دونه راغلی او دلته کې چې کوم نه تکلیف هم وکړو او موږ هم چې کوم نه دونه زموږ عزت افزایي وکړه د دې چې کوم نه انتهایی مشکور یم. ډېره مهرباني. څنګه چې تا وویل زما د والد صاحب باره کې تا خبر وکړله نو د هغه خو هغه خبره ده چې سړی په خپله باندې د خپل ځان چې کوم دی نو یا د خپل مشر صفت کي نو هغه صفت سړي ته ښه نه ښکاري، ما ته کم از کم ښه نه ښکاري. خو زما په یقین باندې چې کوم مشران دي کوم چې کوم دی چا چې د حاجي صاحب لیدلي وو یا هغه سره چې کوم دی نو د هغه سره ناسته پاسته شوي وه هغه چې کوم دی درکړو نو هغه به د هغې متعلق تا ته پوره چې کوم دی نو دغه درکړی شي د هغې په ژوند باندې به د هغې په دغه باندې به تا ته پوره چې کوم دی نو تفصیلي خبر وکړي شي. خو زه به دونه ویم چې چونکې زما خو والد صاحب و دغه نو موږ سره خو د هغه دغه داسې و چې هغه بالکل د یو والد نه هغه مو سره لکه د دوستان غونته کې چې کوم دی نو هغه خپل وخت او خپل دغه تېر کړو. زموږ د هغه چې کوم دی نو د په دای کې د هغه د پلار او د دغه دونه نو څونه چې هغه موږ له دغه مینه لکه مطلب یو فرندلي ماحول به جوړ تاسو ته ماحول به جوړ هغه سره موږ چې کوم دی نو چې کېناستو نو او هغه هم داسې و چې هغه موږ سره که زموږ مېلمانه به راغله دوستان به راغله هغې سره به هم هغه کېناسته او هغه به هغې سره چې کوم دی نو هغې به دغه شان کې انټرټین کولو او دغه کولو. زه وایم چې هغه داسې خبره خو نو باقي تا چې کوم دی د هغې په حوالې سره خبره وکړله نو هغه خپل لایف چې کوم دی نو هغه ډېر اکټیو تېر کړی دی په دې علاقه باندې که تاسو د هغې تپوس وکړو لکه په هغه وخت کې دغه په وخت کې هغه وي چې زموږ والد صاحب خبره کوله چې ما د 18 سال عمر کې چې کوم دی نو ما د دنیا په ځای کې چې ما قدم کړی نو په هغه وخت کې ما ته چې کوم دی نو هغه ملکي میلو شول هغه وخت زبردست او هغه ملکي هغه ته چې کوم دی نو د پلار د وخت نه دغه چونکې د هغه وفات چې کوم دی نو چې شو د هغې د والد صاحب نو هغه وخت کې زما د والد صاحب عمر چې و نو هغه په هغه وخت کې 8 کاله و 8 سال دغه چې کوم دی دغه او زما په یقین باندې چې هغه وخت کې هغه ملکي هغه زما نیکه سره وه نو بیا هغه چې کله وفات شو نو هغه دغه سټاف شوله بیا به هغه چې کوم دی سربراو دغه به هغه ملکي چلوله خو بیا هغه وی چې په 42 کې چې کوم دی نو زما عمر داسې هغه وخت سره 18-20 سال زما عمر چې ما ته هغه وخت سره چې کوم دی نو ملکي میلو شوله نو د هغه وخت نه هغه په عملي شکل کې چې کوم دی هغه د ژوند په ځای کې چې کوم دی هغه قدم ایښو او د خلکو چې کوم دی هغه خدمت کوو. زبردست. بیا چې کوم دی د ایوب خان هغه BD سیستم راغی په هغې کې هغه 2 پیرې چې کوم دی نو د ګجرات په دغه باندې هغه الیکشن کړو چې په هغه وخت کې ګجرات بخشالي او جونګړې دا یو یونین نو په یو ځل باندې چې کوم دی هغه الیکشن کې چې کوم دی هغه بیا چیرمن شو د دواړو د کلو چې کوم دی هغه یو یونین کورسل او د هغې چې کوم دی هغه چیرمن پاتې شو. په دویم ځل باندې چې بیا د بدیاتو انتخاباتو شي پای باندې بیا چې کوم دی نو د کلي خلکو هغه وخت کې بیا هغې ته د واټ سیسټم وي او هغه چې کوم دی نو په هغې کې لکه مشران به داسې خبره کولې وي چې 900 ووټونه چې کوم دی نو پوره شوي په هغې کې چې کوم دی 500 ووټ چې کوم دی هغه زما والد صاحب په هغه وخت کې اخیستی او بل هغه وخت کې چې اخرنی کس چې کوم شو
نو هغه په 65 باندې چې کوم نو هغه شو چې لکه شپږ یا و ممبران چې هغه سره کېدل نو اخري کس چې کوم نو هغه په 65 باندې شو نو دونه پر هغه چې کوم نو خلکو هغه مینه او دغه هغه سره اظهار کړو په دویم ځل باندې هغه بیا ان اپوز چې کوم نو د یونین کونسل چې کوم نو چیرمن پاتې شو بیا هغه چې کوم هغه وخت سره هغه ته به جرګه ممبر وي چې هغه با د ډي سي به چې کوم نو هغه سیستم وو هغه د علاقې په صد باندې یو جرګه جوړ کړو هغه جرګه کې چې کوم نو هغه زموږ اجي چې کوم نو هغه ډي سي څخه بغستو چې دا څه دغه ډیسپیوټ په علاقه باندې هغه له چې کوم نو هغه د جرګې کسان چې کوم نو وتل هغه د علاقې په صد باندې هغه جرګه چې کوم نو کوله هغه ایشو چې کوم نو هغه سال کوله بیا چې کله دغه شو سیاسي دغه سره نو په 1977 کې د پټو سیب چې کوم نو په وخت کې هغه ته چې کوم پیپلز پارټي چې کوم نو د پیپلز پارټي دغه ټیکټ ورکو او په هغه وخت کې هغه د 77 الیکشن چې کوم نو کنټرس کو خو بیا پکې د جمهوریت دغه ان پی د سار یا کوم اتحاد چې کوم مان نوم ورشو د عوامي اتحاد د غینومو چې هغه بیا اجیټیشن شروع شو او هغه د الیکشن هغه بایکاټ وکړو د 1977 په کې چې کوم بیا مارشل لاو لګیدل په 5 جولای باندې ځو حکا مارشل لاو لګول نو هغه الیکشن چې کوم بیا پاتې شو په هغه وخت کې هغه د صدر سره مشته چې کوم نه هغه د علاقې خدمت او دغه چې کوم په آسان طریقې سره کړو بیا دا غي نه پس چې کوم دینو په 1990 کې هغه ته چې کوم دینو د ډیسټریکټ زکات چیرمن چې کوم دینو هغه منتخب کړی شو او د ضلع په سطح باندې هغه چې کوم خدای کړی هغه چې کوم مشرانو ته دغه ته چې کوم بالکل یاد دي خدمات هغه کړی دی دا کړی بیا ورپسې چې کوم بل ټینور چې راغی نو په بل ټینور باندې چې کوم دینو داغي هغه ټینور کنټینیو ساتو او هغه وخت سره زما په یقین باندې چې اته کاله مسلسل چې کوم دینو د ضلع چې کوم زکات چیرمن چې کوم هغه منتخب شو او خپل چې کوم دینو هغه چې کوم سوشل دغه هغه ما په یقین باندې چې زکه دغه په خپل باندې خبره کوم هغه مناسب نه یو هغه ټول دنیا ته بالکل هغه پته ده معلومه ده دغه جی تاسو خو ماشاءالله د خپل والد سره په شانته په سیاسي او سماجی دوانو میدانونو کې د دې قوم د دې خوري د دې سیمه ډېر خدمت کوي داسې خدمت زموږ د ناظرینو ته لږ تاسو بیان کړئ ابو بکر زه خو د خپل دغه مزه سوبه مزه خو هغه خبر ده چې سړی په خپل باندې د خپل دغه صفت کوي نو هغه سړی ته خنخ کاری او زه به دا وایم چې زما په دغه باندې چې سونه کې دي شو د دې علاقې د دې خپل کلی د دې چې ما سونه خدمت کړې دي نو زه خو وایم چې هغه ما د خپل دغه مطابق باندې زه خو وایم چې ما خپل فرض چې ما ته کوم دغه شو نو ما په اسان طریقې سره چې کوم نه هغه نبو کړی دي زه به دا وایم چې په 1999 2000 کې موږ په دې کلی کې یو پروجیکټ چې کوم دنو چلولې وي او هغه وخت کې هغه د سی آی پی په دغه باندې موږ هغه چلولو او هغه لمونږ چې کوم د کلی په سطح باندې یو چې کوم ډېر اکټیو هغه وخت سره موږ تنظیم جوړ کړو دا جوړ کړو چې هغه کې هغه وخت کې نه الیکشن وی نه چې کوم دنو ممبر ما نه چې کوم دنو زه ناظم ما نه چې کوم دنو چیرمن ما او دغه شند کې دغه د روح بیگان په تعاون سره په دغه سره چې کوم دنو موږ دلته کې هغه پروجیکټ چلولو او دا خو چې کوم دغه هغه وخت کې 2 کروڑ په چې کوم دغه پروجیکټ موږ دلته په دې کې چلولو چې باغې کې به تاسو په مثال کې دا یاد کوم چې هغه وخت سره موږ ته د کانیزي لار وایو دا چې کوم ټوله کچلار و موږ ته د ډګر روډ وایو دا چې کوم انتهایی کچلار و دغه شند کې د کشمیر آباد روډ شو دا د لنډې روډ شو په هغه کې موږ چې دا ټول کلی کې موږ پروجیکټ چلول په هغه کې سیکنډري پکې کې دا دغه چې دا روډونو په هغه کې ما دا د لنډې دا روډ دا د ډګر روډ د کانیزي روډ او د کشمیر آباد دا روډونه پکې موږ کړو او په دې کې چې سونه الله دغه وي مین لارې وي سونه چې کوم نه فرش باندې وي سونه پکې دغه نو په هغه وخت کې چې په دې کې چې سونه کارو دا ټوټلی چې کوم نه دا پکې موږ په هغه وخت سره موږ دا چې کوم دې فرش باندې او د دې کارونو د ډرین او دغه ټول سیستم موږ چې کوم نه دا کړو دا اوس چې کوم کیږي دا کیږي دا په هغه وخت کې بیا دا آبادی ونه دا آبادی لور چې کوم دا ایکسټنشن او دغه شو بیا دا چې کوم نو سپاره کې دا او کني په هغه وخت سره موږ لکه دا پروجیکټ کړو چې هغه وخت کې د دې کلی چې کوم دا ټول مسلې چې کوم دا پکې موږ حل کړی وې دا کړی بیا ورپسې زما چې کوم دی نو د الیکشن دغه شو په 2002 کې په هغه وخت کې چې کوم دی د مشرف سره دور او په هغه کې چې کوم دی نو چې سونه کوم ته باغ لګو فند بم ملاوي دو دغه ملاوي دو په هغه کې موږ چې کوم دی خپل دغه مطابق چې کوم دی نو هغه خدمت موږ کړی دی او په آسان طریقې سره باندې تاسو هم تعلق د پاکستان تحریک انصاف سره ساته او موجوده حکومت هم دی په ګجرات بشخالي کې داسې مسائل چې هغه د موجوده حکومت باندې مطلب چې سوالیه نشان ګرځي د عوامو د قوم ته تکلیف وي نو داسې مسائل تاسو په مان کې سړي
مسایل خو وخت سره چې کوم دي نو دغه حل کېږي مو خو سره مسایل هم پیدا کېږي صحیح یقینا چې کوم دي نو که زه وګورم پاکستان تحریک انصاف چې په خپل شوي ټینور کې یا په دې ټینور کې چې څونه کارونه کړي دي او هغه که زه به د علاقې په سطح باندې او دغه په سطح باندې خو که زه دغه کوم شدې ته په شمار باندې او په دغه باندې رالم نو خو ډېر دغه دي او زه به تا ته د خپل کلي حوالې سره به زه خبرې وکړم چې په هغه وخت کې زموږ عاطف خان چې کوم دی نو هغه ایجوکیشن منسټر نو هغه د خپل الکي او دغه چې کوم دی نو ډېر یقینا چې هغه ښه خدمت کړی دی او دغه که مونږ دا خدمت مونږ یاد نه کړو دا به زیاتې وي په هغه وخت کې لکه ګوره دلته کې د دې ګجرات بخشالي لپاره یو کالج چې کوم دی نو دا کړی دی هغه ډیګری کالج ګرلز ډیګری کالج بالکل جی بیا د هغه په ځای کې دلته کې دغه موږ په ځای کې په ګجرات کې چې کوم نو ووکیشنل هغه چې کوم نو کالج دلته کې چې کوم نو دا کړی دی دلته کې زموږ هاي پرایمري سکول د هاي سکول زموږ چې هغه چې کوم نو هایر سیکنډري ته چې کوم نو هغه اپډیټ کړی دی دغه شانته کې چې کوم نو دلته کې موږ دوه سکولونه چې کوم نو په دغه کې راکړي دي په پرایمري سکولونه چې کوم نو نوې دوه سکولونه راکړي چې دغه یو د پاره هغه وخت سره چې کوم دی نو یو دغه ما سره و چې هغه ما سره دغه کړو خو بیا هغه د غزې نه لږ دغه شو اوس هم چې کوم دی په کشمیر آباد کې زموږ هغه یو پرایمري سکول چې کوم دی نو هغه اوس په فاینل ټچ کې دی هغه چې کوم دی نو ان شاء الله تعالی چې د میاشت د درې کې هغه هم تیار شي دا هغه چې کوم دی د ایجوکیشن په مت کې موږ کافي چې کوم دی نو امپروومنٹ کړی دی د انفراستراکچر په حواله سره باندې زموږ چې کوم دی نو ډېر ښه دغه جوړ شوی دی یا زه به د هغې کې به زه د کمرګۍ د پل به چې کوم دی خصوصي ذکر وکړم چې زموږ د کمرګۍ دا پل چې کوم دی د دې نه مخکې هغه غاړې ته زموږ دا ټول د چې کوم دی د اګریکلچر لینډ و او هغې ته زموږ هېڅ قسمه چې کوم دی نو اپروچ نه و د زمیندار هغې ته چې کوم دی که فصل پیدا شو د هغې نه به چا فصل ډوډۍ باندې شو نور به داسې دا کېدی شو او نن که تاسو وګورئ چې هغه پراجیکټ موږ سر کړی دی نو هلته کې اوس خلک چې کوم دی نو آبادي هم کوي ځان له کورونه هم جوړي او د کورونو لپاره چې کوم دی هلته کې په یو لاک او په 80,000 او په 50,000 روپۍ باندې مرله ځمکه چې کوم دی نو هغه هلته کې چې کوم خلک د کورونو لپاره دغه اخلي نو زما په یقین باندې چې موږ په هغه وخت سره یا که دلته کې وګورئ دا دلته کې دا هاي سکول سره چې دا کومه پلازا موږ جوړه کړې ده چې هغې سره دغه دی کې ته وګوره هغه دی څونه سره چې کوم دی نو ډیولپ شوي دي چې ته نن ته تلل شي ته به وایې چې زه چې کوم دی یو بازار ته راغلی یم دغه ته راغلی یم دغه شانته کې که موږ نور داسې ته خو زه به دا یو خبر وکړم چې موږ ته فلخال او دا ما د عاطف خان په وخت کې په نوټس کې ما هغه وخت سره راوستي و بیا مې راوستي په دویم ټینور کې او بیا مې چې کوم دی هغه ته راولو خو زموږ دا یو مطالبه ده چې دا زموږ له اوسه پورې نه دغه شوي او د دغه چې کوم دی نو موږ دا کوو چې موږ کم از کم د هیلت حوالې سره موږ ډېر سفر شوي وی مشران چې زموږ دغه چې دی دا ډسپنسري دا په 1948 کې زموږ دا ډسپنسري ده او هغه وخت چې زموږ دا درې واړه چې کوم دی کلي چې دا دوه یونیکو سره چې دی دا په یو کو سمانه مشتمل و دغه نو زموږ په کلي کې دا یو ډسپنسري وه هغه ډسپنسري دا اوسه پورې زموږ هغه ډسپنسري ده او زموږ نه چې کوم دغه دی لکه ګوره په لودن پلو کې چې کوم دی نو اوس هلته کې ښه رورل هسپتال جوړ شوی دی په رستم کې دی هلته کې چې کوم دی نو RC جوړه شوې ده که په کټغټ کې دی نو په کټغټ کې چې کوم دی نو BHO شته دی که په بخشالي کې ده بخشالي کې چې کوم دی نو BHO شته دی او چې کوم دی نو هغه RHO ته چې کوم دی نو هغه دغه شو اپګریډ شوی دی خو زموږ هغه دغه چې دی هغه ډسپنسري هغه سټیل هغه شانته کې چې کوم دی نو ډسپنسري ده نو د چارواکو نه دا مطالبه کوو چې زموږ د علاقې د آبادي چې ده دا اوس چې کوم دی نو کم از کم د دې آبادي تقریبا 60-70,000 ته چې کوم دی نو زموږ هغه پاپولیشن د ګجرات یونین کونسل هغه پاپولیشن رسېدلی هاوس هولډ به زموږ تقریبا چې 5,000 زموږ هاوس هولډ هم دی ټولو ته به رسېدلي به زموږ نو موږ ته کم از کم د یو دغه چې کوم دی نو BHO چې اشد ضرورت دی او که دا مطالبه زموږ دغه شو نو د خلکو هغه بنیادي او دا زموږ بنیادي ضرورت هم دی چې دا بنیادي ضرورت که زموږ ته په دلیز باندې ویلو شو نو موږ چې کوم انتهایی مشکور یو جی څنګه تاسو ویجی چې په 2002 کې هم تاسو الیکشن کړی په 2005 کې هم کړی په 2015 کې هم کړی نیکسټ که الیکشن راشي یا غټ سیټ یا وړوکی سیټ دغه د ارادې او د مستقبل د آیډیا په حواله ملک شانته پوي کې ابوبکر دا خو لا چې کوم دی نو اوس دغه خبره ده خو بیا به هغه وخت سره به چې کوم دی نو فیصله به کوو چې څه دغې نو د پارټۍ یا د ملګرو په مشاورت باندې او په دغه باندې چې څه د پارټۍ او د ملګرو چې څه فیصلې انشاءالله تعالی چې هغه شانته کې قدم به اوچتو که ژوند دی اخر کې جی په اخره کې زموږ کتونکو ته داسې خاص میسج څه پیغام ورکول غواړئ نو زه خو به دا ووایم چې
یقینا چې زمونږ د ملک حالات چې هغه تاسو ټولو ته چې کوم دی معلوم دي صحیح چې پاکستان په کوم حالاتو کې وو او د پی ټی آی حکومت راغی او هغه په کوم حالاتو کې چې کوم دی نو عمران خان هغه د دې ملک چې کوم دی هغه باغ دوړ سنبال کو هغه په شپه او ورځ چې کوم دی هغه په ځان باندې یو کړی دا او ان شاء الله تعالی چې پاکستان وس چې کوم دی نو هغه دغه موومېنټ باندې روان شوی دی وس چې کوم دی هغه ټیک اف کی او زه عوامو ته دا او دغه ټولو سیاسي ګوندونو ته دا چې کوم دی دغه کومه چې دا اوس چې کوم ایجیټیشن روان دی یا چې کوم دی دغه را دی نو اوس کم از کم د کرونا په دغه باندې چې دې له لږ چې کوم دی نو دغه ورکړي او دا خو احتجاج او ایجیټیشن او جلسې او جلوسونه دا خو چېرته کتلي نه دي دا خو هر وخت کېږي خو دې وخت کې د عوامو هغه دغه سره چې کوم دی صحت سره او دغه سره چې کوم دی نو دغه ونشي ځکه چې دا خطرناک حد ته چې کوم دی دا کووډ چې کوم دی هغه رسېدلی دی پرون ما اورېده چې یاره په ودای کې چې دی په ابټاباد کې چې دا زموږ د ټولو نه لوی دغه چېرته کې د کووډ هغه پرسنټیج چې کوم دی هغه 25% ته چې کوم دی رسېدلی دی دغه شانته کې زموږ په کې پی کې چې کوم دی نو چېرته کې هغه 10% ته 15% ته 12% ته رسېدلی نو دا یو خطرناک حد ته رسېدلی دی نو عوامو ته دغه ته چې کوم دی نو دغه یو دغه کومه چې د سوشل ډسټنس ته چې کوم دی نو خیال ساتلی شي او د ګڼې ګوڼې نو دغه نه چې کوم دی ځان ساتي جی مهرباني یو پیر بیا موږ د نگار خان شکریا ادا کوو چې هغوی موږ ته دومره قیمتي ټایم راکړو قدرمنو د ګجرات د سیمې چې دا کم مسایلو هغه دوی ته تاسو ته ووایي د ټول نه غټه مسله چې کومه دلته ده نو هغه د هیلت ته او د صحت ته پی ټی آی چې په لاست ایئر یا په دې پې رقم کارونه کړي څنګه چې تاسو ته ووایي چې سکولونه پکې ګریډ شو نور هم پکې ډېر ګڼ شمېر کارونه شوي دي امید لرو چې دا ویډیو دا مرکه به ستاسو ډېره زیاته خوښ شوي وي اجازه تخلو د خدای په امان